لس د پنزلس شپارس ولس اتلس نو ای کور خراب خو په حساب کې دی غلط کړ دا چی چیر کشیدم زما په سر کشید چیر کشیدم څکه کور خراب لري کته چې دانه اوس په سری چای په څټ کې راتوي کې خو تا راته راوړې ما په چلې کشیدم او کور خراب ماشاءالله ماشاءالله چشم بدور چشم ما روشن پر دغه ځینو ناره پر کړی وله یا قربان ول د لوی اخترو اختر په سهار راسه وزه به در ووزم تورې سترګې سره لاسونه ډېر ښه یسې ډېر ښه یسې ډېره ښه خو نن ته یسې لیونۍ چې زما اوښو اواز تر څخه والځوئ د اختر دې مبارک سه د نیو کالوی دی مبارک سه د سنگار دی مبارک سه د شیرین گفتار دی مبارک سه قدم رواخله د رفتار دی مبارک سه ته لیونۍ څه وایې که د دماغ خراب دی د اختر مبارکي خو مې سهار د عیدګاه د منځه سره رالی در سره ومې کله ای هغه د خیرن کالۍ مبارکي دې ورکه سي هغه نو څه مبارکي وه چې راسره تېره به سولې ما چې ول د مسپلټۍ ټک راسره تېر سو پنځه ملټې به مې سا نیولې وله ګسره به مې سا بنده سول چې پر دې به وبېرېدم سړې مرې بیا به مې سا ایله کړله مبارکي نو په دا کالۍ کې خوند کوي اوس نو نامې خدا ځان دې داسې یو غړپ درولی دی خاص لکه د چمن بس او بیخي دی نه ده بس ته دا خپلې چای وکړه مغزه مې نور مه راخوره زه سل کارونه نور لرم ګل بابو څه درته ووایم چې څنګه ستا د اوسن پر توره باندې پرېوتئ چای خو لا څه خپل ځان نه راڅخېس ستا د اوسن په حصار کې داسې راګیر شوم لکه لکه مژک چې په تلکه کې راګیر سي شک بریتونه رډې سترګې خېت پېڅ او کور دې ورته خراب نه سه موږ یې د اوسن په تعریب کې د الفاظو ملغلرې ورباندې خونی کړې او دې د خېت شوي مژک خطاب راکړي ځه خیر دی پروا نشته دا دې هم ستا بلا واخلي ته ولاړه ولې یې راتېره سه دلته ول واوړه را واوړه ببو یاره نینې واوړه را واوړه ببو یاره نینې واوړه را واوړه ببو یاره ببو یاره نینې هڅګه خود بیر ولما استرګې دې ډکې ته پنچې دی بابو استرګې دې ډکې ته پنچې دی بابو زدې په ډکو ته پنچو وشتلې یا ما بابو اړې واوړه را واوړه بابو یار نه نه اړې واوړه را واوړه بابو یار نه نه اړې واوړه را واوړه بابو ګراني ی شرمک شرمک دا وسر کته چته کې هه اسنه ته شي کې جړغوا دزا ډیر کوچ راي مکو دا نه خود درته مېل چې مور کې را روان د څور می اشاره درته کې تل لکه بزوګي جګ جګ غرزه تم غلط ولا کا ګټه صحیح وای مور ی تو خو به ته شي سي او شي سم خود شي سم خو په بیغوروم بیړه رغر کړل دا بابک چې د سار راسي ډانس درته کوي اتانې درته کوي فلمی رومانټیک ډایلاګ یې درته ویل هغه شی څه دی که هغه شی څه دی نو ما هم څه ګناهګاري نه ده کړې زم دا یم لګیا یم د خپلې منکوه شریکې حیات
طبيعت ور خوشاله کوم هلته په پردي واده کې مې د ښځو پاتره نه ورګټ سوی چې دونه کلک پیغور دی راکړ او چې نصیحت کوي ورس هلته بابک ته وکړه چې د سار راسي کپڼۍ درته اخستیم لګیا م درته ډانس یې درته کوي هغه ښه یې دا هغه مې همدی طبیعت ور برابر کړي که د هغه زما دا ډیلاق په یاد و بیا به په ګرد ژوند هغه حرکت نه وکړي مور هغه خو نو تامه نه مه چې په زور زورووره یې پر بابک ډېره زورووره یې دونه پر زورووره یې لکه دې ته چې بیا زه غټ مات یم یا ته دا ال ماته راکړه چې دا ال تاته درکوي چا چې بابک دې ماته جګ جګ غورځېدی لکه موره د خدای په کارو او د بجلي په تارو کار مه لره بس پرېږده په ټوپر واچوه هر چا چې راته وایي یا خو ورته ووایه نو ولې په ټوپر واچوه د هغې پر ما باندې شک دی وکړه چاړه راواخله پر غاړه یې راکش کړه په فریزر کې مو بند کړه ان شاء الله یو درې څلور میاشتې د بانجڼو شلم به پراماتولی سي هغه د نازو عمره راځه راځه نازکي راځه ته م د ډېر عمر نه یې بې عزته سوې خدای دې مې د بې عزتۍ وساتې دا ته څه وایې هلته مورکۍ راغلې ول بابک دې غواړي نو زه ځکه رالم هو زه ښه څه چې راغلې په دوخو خدای نه ده خوړلې ده یې نه غواړي ما ول دا د اختر مبارکي مې در کړې وای ونیسه زویه دا ستا د اختر مبارکي ده ونیسه وم عیدي ده عیدي وای ښه نو ولې دې خوله وړې ته ورته ونیوله که ته په شرمېږې بیا یې مور پلار ته ور واستوه د هغو خوارانو پرته دوو هفتو راشن پر راتلی سي بابکه دا در پوهکړه دا د خدای پوه کړې زویه دا زه نه سم پوه کول صحیح دی وفرمایل بابک جان خدای دې موږ ټوله پوه کړي خدای دې موږ ټولو ته هدایت وکړي اول تاسو بیا ماته بیا هماوشو ماته اول ما بیا تا اول ما ولې وام کوم سړی چې د یو شي زیات ضرورت محسوسوي د هغه نوم اول اخیستل کېږي نو ځکه مې ستا نوم پر خوله اول بس د طلاق زو چېرته دلته حال راکړه د څه شي حال راکړه حال به نو مورکۍ در کړی الله کوم د عیدګاه څه چې راغ چې پسه مې حلال سره ونډې ونډې مې د چا او چا کړې دي ور واستوله برخه او چا چا برخه زموږ کړې را واست دغه حال درڅه غواړم دا حال به نو مورکۍ در کړی نو ماته ولې تکلیف راکړې ای د بنجړي نور تکلیف لږو چې نور تکلیف هم راکړې ای خانه خراب یوم د مور څه دي زه پوښتنه نه کوم ستا څخه حال غواړم دا ته کښېنوم ټکي په ټکي حال راکړه سونه خوشکې پلار ما چول زه خوش کم ته خو تر ماله تر دوست پر مطلب بس دا چالا کزو چن راکا حال راکا حال نو داسی دی پلار چی سکه ما چول پشی پر او گرزه ده چیش دی دا وخ ما خو پل مورو پلار تا نور واسطه وله تیز ما دا خواسته پا خیرات که کبول که تا دو غوث زیاده مستنی که نه نازو دا دې ډېر غلط سوچ وهلی دی داسې کیسه نه ده مستحق یم لاکن دونه پتراټ ولاکه یم دلته په دې کور کې تر ما زیاته مستحقین متاثرین پزانختین بخیلین او آسمان سټین انسانان سته تر ما زیاته په هغو ثواب دی نو بابک جانه زما له خوا یې بیا ته په خیرات کې قبول کړه خیرات دې خدای قبول کړه زویه ستا څه خیال دی چز دبینو نو واخم خوامی پرګرزی خوای د مرور برخه خوژه ده ادا د مرور برخه بیا خدای زما په برخه کړی ول تکشن تکشن مرجان د نن کاروایی بیانې د چیش کاروایی سوي مرجک د قومي اسمبلی او د سېنات کاروایی درته بیانوم تا جب خبرې کایمور زموږ کرنو کله پر ساينس پر ټیکنالوژي پر معاشیات پر سیاست باندې گفتو شنی سره کېدی اے خوښې ولې په ځکه بوسنی ولې دا جوړ ولې دیواله ته خوښ دی ولې دا ولې داس دا روز مره کار وای د زموږ د کور غبل نه بل چی شيستا اے بس بند کړه تکرر دی نه هم در خلاصه دا برغزوته اته مې دیک په اورې شې دی هغه راسس بزل کیش کیسه دا سیده بابک جان چې څه وخت دی څه رالال کې له پوسټه وې ستل شو ته خو نو راسولاړې بیا نو ما عمر کې ور پاتې شو او بس بیا نو د کور د روایتو په مطابق مو
دوی برخی ځان لره وګرځولې او دریم تقسیم که په کلیو په کورو یو همدا برخې مې څه تره سره تقسیم کړې دغه هغه چې نوره کله تقسیم کېدې بابا سوري مطلب په هغه روایتو په مطابق مې تقسیم کړ پلار مطلب چاسې به کیلو راوړی وو هغه به مې له درې ځایه کړ هغه به مې هلته په دروازه کې ودروي ما لودره موږ هم پسه حلال کړی دی بس کور ته به م رامنډه کړله د ده برخه به مو په کاغذ کې بېرته سره وروپېچله یوه برخه به مو ده ته ورکړه دوې برخې به موږ ځینې راوګرځولې که به چا کیلو راوړی وو پاو به م ورکوي که چا پاو راوړی چټانګ به م ورکوي داسې د چټانګ والا هم پکې شولو هو د قربان اکا زوی تقریبا یو پاو غوښه راوړې وه نو ما ویل یار دا ولاکه په دا ارزي بابک جانه چې اوس ځغلوم راځغلوم بس د ده په مخکې مو هلته زله تقسیم کړله زله درې ځای م کړله هغه دوې سیما ځینې راوګرځولې یو چټانک مو د ده په جیب کې وکښېښو ما زویه دا ډېره درنه ده لږ کومک راسره وکړه زوی یې کاډه نه سم پورته کوله یو سستی کره به م مېلمانه راغلي هغه مېلمانه په وخوروه څه بیا یې یوړه یا بابا چې شی وړله دون وخشمېدې سترګې د رډې راوکتې مخامخ د زمان اکا تاجر را روان و هغه ته یې ورتڅک ما ته یې ویل زویه تر ته یې خو په سپیانو ثواب دی ما ګوتۍ له راخیستې ده زویه تا څه نه ورته وویل خبر دا پزه به دې غاښ ورجګوئ یا بابا که ډېر مې سپک کړې ډېر مې بې عزته کړلې ګرڅه په مځکه ننوتئ ما زویه د سپي د بلا راباندې شي کم سي کم که یو ورځ نه وي بله ورځ خو یو اډ چیچي موږ خو که په یو اختر په بل اختر نو کې پیدا مو کوي پیدا مو کوي که مو نه کوي پیدا بیا نو دې مار ساړه چار درست کال شلغم چټنی اچار اوف زه ما دیګ به مې راسوځلی چیرې راته مزدوران راته ګرځي چې کومک به یې راسره کړی او نو نازو نازو خیر دی تیرې که تیرې که پروا نه لري پر دا کوچني کوچني اسټېشنانې مه دروه بیا به پر غټ جنکشن ورسره ګورو که خدای کولاو زما په ذمه چې کوم کارونه وه هغه خو ما وکړله دا دیګ خو د دې کار و او زه درته وایم دا د کراري مجلس دی لیونۍ اوس یې بیخي مخامخ مېړه ناست دی غیبت هم نسم کولی بیا چې سره جلا شولو یو ځای سره کښېناستلو په تنایي کې بیا داسې ورته پمپ کړه داسې مې ورته پمپ کړه چې مړې له ګوره راوکاږه ما لکه ته دا مړې پرېږده به هم د ژوندیو غم وخوره دا کیسه راته وکړه دغال دال نو بس دا دی بابک جان چې بیا دی دی ولاړی زه دی ولاړم الله الله خیر سلا او اصل دا مخامخ کور والا برخه راوړه ای بابک هغه چیرې راوړله خو په تیر اختر مسلم دعا ور سره بند کړی دا درو سلا بند ده څه وای ته ټول لوی برخه خو هغه راوسته ولا دا وسته څنګه کو جاتی وای په ولا که درو اخ درته وایم بابک یو منه د پسو وزنو شل کیلو مشترک کړو شل کیلو دوی وګرځول نو بیا تاسو هغه موږ مور کچ څومره دوی را کړو مال سیال چې تر سیال کم سي پزه غټه پریکه بلکې د دوی څخه وخت زه دونه جذباتي کم بابک چې د خپل ایسه خو مور کړ چې ور کړ د دوی سم ممبر ته ور واپس کړ ما ورې فرست یا څه وای کور خراب د کوم خو خپتې ای سړی دا اوس ته رښتیا وای کې لږ مسخري بسر اخستې دي یا په ولاکه مسخره در سره کوم له پلار سره چا مسخره کړی دي ها نو سم کسره ته وک ا کیسه نو دا چې و بابک جان چې څنګه دا کارونه موږ سره ختم کړل بس اخري برخه تقسیم سول زر روان سم د کور په خوا دا ویلی ما بین ته چرالم دروازه وټه کېدل سړی دا سوک دي دروازه له چورلم دروازه چې می خلاصه ک په غلی کې مو وکتل شاو خوا نه بنی ادم ستنه بنی ادم زاسته سړی دا چا وټکوله دی لاندې چې مې وکتل لرې دا ستانه لرې یو دونه پنځه ویشت دېرش کیلو غټ ډک لرې پروت دی سړی دا چا غورځولی دی داسې چې مې وکتل نشانونه چې مې وکتل مخامخ د پتېګیا کاله کور رسکېدلی دی دروازې ته چې مې پام شو د خپلې دروازې ته کاغذ یې پر لیکلی دی پر لیکلی څه دی بابکه ته خبرې وایي لرې به هغه خوري چې لری لری یاره دې خبرې دونه زور راکړې دا د دوی په لرې خو موټان ډک کړل ورکش به کوي بېرته د دوی د دربند په خوا راغلمه کور ته بس د خپل لرې مو د پسه لرې مو راواخیستې په سټ کې مو کښېښوې هغه مې هم راوړی د دوی په دربند کې مې ورتڅکې
راله مکور ده کو بیا دا ویني بابا انت چې لانه امر رسیدلی شر شور دي شغل جوړ سو په غلی کې د دروازې تر درچ مرته وکتل مخ مخ چې ګورم په تیګه یا کا تر غوژو په لری کې دوبنا خلګ تر غوژو را کشیر را وېستي هلته مخ مخ دغه نه نلکه په غلی کې ته نارسر واغه ته پریستلی مضبوط ته سرویس کړ حاځه اول چې د خار کور وسو هلته شوس د ایم په دا شل کال نو ولم بیدلی شبې سپا کړی او بابا جان بیا پر تړه باندې پریس دی چې دوه دپار اوس به ګر سره استری کړی دا کیسه ل جر جر وکه پر سر می درد دی زما د سر د در ګولې خورم او په سر خو لازم ام در سو ډیر دواغ مو ول خدای دې تر تیر سی یو بل شنی مختصر کیسه ده خو لا چافون یو می از ما ده دوست فون او باشه الو شرکه چی شی؟ یار پرون من ندر تو ول سر من نکی در خلاص چیز نه سم در سرت لای یار ماریو کا غانته زی منم چیز ما پلار کروڑ پتی دی او پدی ک شک نس لیکن داسی فزول خرچی د پاره ما ته دی پیسې نه راکی یار سر خلاص که ما اوس 50 روپۍ د ماته د دې د پاره راکړه هغه من برته ورکه په دې احساس چې ما ول یار ګور چې د شپې خو برم سی کنه سی ور ها چی شي غلا وکم د پلان له صدرې د مور له پیټې د ماینه زی ور غلا وکم کور دې خراب نه سد ته اوس ماته کوم لارې لیکرشه یار الکه څوک دی دا بند کړه ټلیفون ودرې بس زما غزور برابر وم د پلار نه ستا مغزه در برابر وم او یار ته ما ته دا څنګه لارې لیکې راشه یار تیر وار مې لا بد وکړله چې زیارت ته در سره ولاړم په دوکه مې پیسې ځینې ترلاسه کړې تر اوسه لا نه یم معاف کړی یار ای بس بس بې شرمه چې ته سیویل سیویل هلکه زدی په دغه وجه د یاران دوستان څخه راګرځو یو ورځ خو دی ولې چې وکندې تورې لکه زه خون بابا کدا دستا په خلو کوم دوستان خو نورم پیدا کېدای شي ماینه یو نه سلور نوري پیدا کېدای شي مګر نور پلار خو نه پیدا کېدل ته دا کیسه لږ مختصره ک یو ورځ من درته چې زما پر سر درد دی زه زما ګولې خورم او هغه کیسه دا رنګو چې په دا برخو کې کښنی یو توله قدر د لم ټوټام راغلی و نو دا مستاسی به اجازه ته یو چاکر ور واسطه ولا بخښنه غواړم خو به نه رسې بده وي بابا جان د چاکر دی ور واسطه په دا غرض مې نو ور واسطه چې دوی به وخوري غوښه خو دوی دوه ټوله کې پر دا کلی وګرځي چې تر دا بل اختره بس وي په دا غرض مې ور واسطه ولا چې دا خوار چې وو په تیارې کې سو میاشتې لمخه گزار سوې پزې زخم سوې نو دا پز پر بد واوښتله د ملهمو د ټوپ پیسې نه درلودلې بیا ګیرج ولا خدای پر مهربانه کوي نستری هغه ګریس ورکول په ګریس غوړوله هغه نور پر بد واوښتل نو بس دته مو راستول مال شو دي په ځکه به په کوړم دا ته څوک شه یو مې په تسلی باندې کې سو واور د خبرې ما باندې ته ما ولویږه لکه سوړ مچیا یو خبره واور نو دا ما ور واستول دا د لم ټوټه ما ولې په ګریسو په موبایل له غوړی تر دا به تر دا په ځکه په دا لموري ګور دا تاسو مې پلار شې او ما د دې د پلار نوم واخستې بابا خو ته ګوای یا خو هغه مې څو میاشت د مخه چې د غزر سوي یو پزه خوش کړې و ما دا ما هغه ته ورسولې څوک په ګریسو پزه غوړی ها یو ضروري اعلان واوري اوس د سربل لاله کوز ما د ګران بابا کو فون راغلی وو دا هغه اختر مبارکۍ ل راځي داغه د استقبال تیاریان دي وکړل سي او اویلی دي جارو کړل سي ترګي ته د سرې غالي اوار کړل سي او هو شدی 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 دا د سودا لشتي سودا دي راوړل سي تا واورې دل کیا او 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 هم ورې دل کور خرابي خو اکبر رب دي ژخ کاوي تللی به وای د ماجد په لوټ فکر کې به مې اعلان کړی وای ټول کلی به مې و درناوي ته را غوښتي وای د دې سرنا څه ضرورت چې په غوښ کې دی را پوک دا
ډول چې وي او سرنا نه وي هغه ډول څه خوند کوي. ډېره دې پر سر نه ده کښېنولې. ته وا خواته سه کور خراب شته. مورز دا نن په کس ته داسې کوي که د لیونۍ اوبه وڅښلې. سم سه سړی چیرې ولاړ شه یاره چیرې مخ درته ونیسه. دا د سودا لیست دی. دا اوس په ما راوړئ که ته راوړئ. که په ما راوړئ نو خو پیسې راکړه په وخت کې به دا سودا راورسوم. میلمانه راروان دي او که ته راوړئ نو بیا ورسه راوړه ته راوړه. څنګه کوې؟ تا ته وایم دا سودا څوک راوړي؟ بابکه څه کور خراب یې خو غوږ دې راکول. نو خو دوه درې واره مې په کرارم درته وویلې خو تا نه اورېدلم. ی کراره دې د دوی سر وخو. دا څه ترا کراره ده؟ عجبه خلک نه شرم لري نه حیا لري. چې هر څو ځان ځینې وپېچي چې هر څو نفرت ځینې وکړي چې هر څو توبه مې د خدایه ګس سره په پښتو پوهېږي نه بیا هم درته راسي په خپل کور کې درته ناستې په سترګو کې دورې دورې درکېږي. دغه یې لست خانت دې ورته وه خرابه نه سه. پېسټري یې هم لیکلي دي کیک یې هم لیکلي دي او جوز بادام پستې کاجو وای خاورې وخورې. بابک جانه پروا نه لري دا خو نو پېښېږي. ګوره هغه د خپل زړه ټوټه و تا ته درکړې ده. دا په کال کې یوه ورځ راځي که یوه ورځ نیاز واخلي څه اسمان به ونړېږي. د زړه ټوټه یې ما ته راکړې ده. د زړه ټوټه یې داسې مفته نه ده راکړې. په هغه زمانه کې مې اویا زره روپۍ ورکړې دي چې په نیمه ډوډۍ به مې دوه شوه ورځه ګزاره کوله. ته وه مفته یې راکړې ده. د زړه ټوټه یې تا ته واله کړې ده. ښه بابکه که نن دا ستا ټولې بدلې له دوی څه واخیستل شي او دا سودا هم پر دغه ځای پاتې شي بیا یې څنګه بولې؟ زما خوار دوی نبخت چیرې؟ هغه ته ټوله ماته راپرېږده. بس چې ما څه درته وویل بس ته هغه ډول کوه. وایه که تجویز قابل قبول ولو دغه دونې سودا پر دغه ځای پاتې شوله نو خو ډېره ښه خبره. ښه نو غوږ راوړه په دې کې به کرار کرار درته ګایژم چې څوک یې وانه. څه که خان خراب یې خو غوږ دې راکون. چالو ولګو خالی اواری که بیخی گورنر صاحب را روان دی. خو مې غواړي چې د جارو په زور چخ کړم. زما مور پلار را روان دی. زما مور پلار چې راسي خوارانو ته د انسانانو په نظر نه کتل کېږي. د دوی دا بیخي نوابان را روان دي. د که چیرې نیکه بابک په لاس نه درلی سرګل ته لاس ور واچوم. تی که څه شرم لري یا نه لري ما درته سودا راوړي دوی دلته ناست سرونه مې مړه زړول دي لکه سغابولي چرګان. سودا موږ هم دغه یو پر دا لیست سره ګایدلو. ده ویل درې کیلو کاجو یې پکې لیکلي دي. کاجو ډېر ستوخه میوه ده ول دی نه یي چې وی خوري تر لاس یې اعلان نه کړي. بیا ما ورته وویل صحیح دی خیر دی ستوخه خو ده خدای دې پتی نه راوړي پیسې راکړه زه د همسایګان د الکوان سره غواړم. تا دا پیسې راکوې که نه راکوې که دا صدرۍ در باندې پاډې پاډې کړم. ته وده صدرۍ ایله که دغه یوه دانه ده کور خراب یې اوس دا هم را باندې درې ایله یې که درکه ومې ومه. کور دې خراب نه څه شیشې دې خوړلې دي. ودرېږه پنځه زره تا ته وایم پنځه زره روپۍ خانه خرابې ای دېرش زره دې پر پنځه ویشت را ودرولې څه شپه راوړې؟ کور دې ورته وه خراب نه څه. بابک جانه
اوس خو به دې نورم خوا ورته بده سوي خوا څه که زه وم چې توپنچه په لاس راغلی وای ګس سره مې ځان ځینې خلاص کړی وای بس دغه خشم تر اخره برقراره وساته بابکه چې څنګه مې درته ویلي دي هغه ډول کوه زه به ورسم د دباندې جایزه به واخلم دغه خشم غواړه زویه مازې ته بیداره ورڅه کار وچلوه که دې چیرې کار وچلوئ خوش زړه به مې څنګه په خونه کړس یوازې د انسانان دي نورې ټوله تر نظر غویانو اوښانو راغلي دي خوارانو د کور د مخه مو سپۍ په غپ تېرېږي چې ډوډۍ خوري پښې د همسایګان کر ورته څه کوي اوس نه دلته لالک را روان دی بابک را روان دی ته څه شې خو زړه دې راڅه وک شې نازو ما په تا یو زیری کوي زیری سړی په چا داسې کوي لکه ته چې پر ما کوې لیه که موږ بیا تا له رالو بس چیک دی نه یې درباندې کوم لاړم خبره وه راغلی څه شته په اره وې اوس چې راغلې نو خبره راته وکړه په دا کور کې خو لکه ګرسره سړی د خوشحالۍ زیری واوري الله زرازه زرازه وای خدای څه وسو خیر دی نیکه بابک دې راغلی یا هغې نه دي راغلی په پلار دې نه چې څه وسو مورکۍ دا په تا څه سوي دي داسې شوی وای راباندې راوغورځېدی اوس به د سر ویښتان راڅه کولو ما زه خدای جن بچاو کړم خپل د سر سرم د مځکې مځکې وای ګېټ لکه چې ټکېږي زه به ورسم ګېټ له زه ورځم ته دې پلار سامبال کړه ای چې درځه ودر ودر ته مځه ولې مځه خپل سر مه پشکه ستا د غونکې سر دی لکه جوارۍ چې د پن په جیب کې کښېږدې چپسه دا ته کښېنه بیا بیا زه درځه کړم چنه ده اوف خدایه څه به د لیونیانو کور دی زه یې ورور مو ونمره په لیونیانو اوس بیا یو نوی غم یو نوی ډرامه تیاره سوه ای شبه خبک جان بنیاد خودی دیر شیشی دی بس دغه سی برقرار او ساته تر اخر دینا ندی را را بس ته خپل خبر شروع سپوس برا سلانک واره واره دوره پر راسی و بیا یو دم خاموش است او وای په خبرو خبرو کې مګر سره یستو د نیکه بابک سره د اخترم بارکی نو که اول واره د نیکه بابک سره د اخترم بارکی کوم نیکه بابک ستړي ماشه جوړ په خیر د اخترم د مبارک سره د خولې د مبارک سره جوړ په خیر اخلاص د اخترم د مبارک سره کار کولې د مبارک سره د پلار دی او غم وخره کار دی په څه حال پروت یو ته وسه روانې په نیکه بابک چې ماشه اے دا ټوکرې واخ الته کشیر دا ټوکرې هر پدې کې خټه کې دی الوچې دی زردالو دی سو خوشبو یې وي تر ولاړې شي ولا اے پدا بل کې بیا عام دی د زړ خوږ زو نم ستې د پاره مراول نو در زس غلي وای خو ال تک شي اجدا ته ښکارا نو دا در ښکارا کومه دل ته ښکارا دا سندلې دی انور له ټوټې چون ست دی ته دې ورته وره چې دا و باسه بس نه از ما خیال دي چې بیا تا ورا پر لاله وست شي که جنو ما تی و سي رسي راوړي رسي خير دي رسي سم پر زندې کومه وس رسي راوړي ما په تل ډیر سخت پیری پر ناش مرابا که ما تم پیرانان مالو مجره که پیرانان چونی ولی بی یو کردگر ما را بشتی وی یا دو کردگر ضرورت نستا اشه با یو چواتا ورده بوی که بخپلا بسامی سی حالا که چه سروایست؟ دا هغه پیری سره غیدل څه وای پیری پیری وای دا چوچ مور ته بوی کوي یک بار دې نیکه بابک جرا پورته بوی کوي یا به جوړ سی به دا میش د پاره په کامه شو چوچ رسیدا او
چواره لسوی دک بابا که در چواره تراخی سور تو بویا کما تراک شپجمه که راوله شپجمه زیبنه زیبنه ما بنا پرشدی زدر سرزم آه آه پیسه ام پیدا کرده شل زرخو کافی دیکنه بس بس ده بابک جان جیب میوالی وزدستی یار سما پیسه دی بخش شده یا منچ گپکو سوکم بابک مجبوری ده نو دوستان گرد مریو و کاغان لروان دیو زده تروسه پوری نیم تلی دا مریو و کاغان منی دلی نو نه داو جی من ستاجی بولی بخشنه غوارم خواب نو بده دا وقت ستا پا رخصت خبرو داچ تل دا پریش دا ونیش دا پینزه زر روپی واخه لس شپیه بده پلار کرو که زروانیم کاغان تا مری تا زم لشپیه کم بس پینزه زر روپی ما کافی دی نو که خدای کول بیا بسر غوارو بابا که دا سات ستا سپا رخصت بخشنه غوارو Ah! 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 Ah